په دې لیب کې به مونږه راوټر آن سټیکی میتھډ امپلیمنٹ کوو. راوټر آن سټیکی د انټر ویلین راوټینګ د لپاره میتھډ دی. ویلین چې کله مونږه جوړ کو او دا ټرنک لینک جوړ کو نو دی ویلین د 10 د 10 سره کمیونیکیشن کولای شي، 20 20 سره کولای شي، خو 10 د 20 سره کمیونیکیشن نشي کولای. مین ویلین د یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای. د دې لپاره مونږه راوټر آن سټیکی میتھډ استعمالو. دا غي طریقه دا ده. اول خو ویلینې به څنګه جوړو. نو ویلینې جوړو طریقه هم په تیر شوي ویډیو کې کړې ده. دا چې کوم د سویچونو په منځ کې د ګیګابایټ 01 او ګیګابایټ 01 دا به مونږه ټرنک کوو او F05 به مونږه ټرنک کوو. دا هم په دې کې ټرنک کوو او راوټر آن سټیکی میتھډ دی ته چې کله مونږه د راوټر په یو انټرفیس کې سب انټرفیسز جوړ کړو. نو اولنې دا دی چې ویلینې به څنګه جوړو. د ویلینو طریقه ډیره اسانه ده. انیبل configuration terminal او دا غیر پر کمانډ دی VLAN 10. دا کمانډ چې ورکو VLAN به جوړ شي. name student جو دا جوړ شو زم سره دی VLAN دا VLAN و دغه څه جوړ کو VLAN 10 20 name چې دی هغه stop شو. exit VLAN 99 name چې دی هغه native VLAN شو. اوس دی ویلین له انټرفیس څنګه ورکو لکه د 10 لمغه له دې سویچ کې 1 او 2 انټرفیس ورکول غواړي. نو انټرفیس رینج F01 او 2 او سویچ پورت مود ایکسس او سویچ پورت ایکسس ویلین 10. دا سیم کار چې دی دا به 20 د پاره ورکو، هغه به 3 او 4 ورکو لکه exit انټرفیس رینج F03 او 4 پورت پر ورکو. سویچ پورت مود ایکسس سویچ پورت ایکسس ویلین 20. دغه څه زموږ سره چې کوم دا پورت دی دا به موږ ټرنک کړو. ګیګابایټ 01 چې کوم پورت دی کنه دا به ټرنک کړو. انټرفیس ګیګابایټ 01 سویچ پورت مود ټرنک پې کو. سویچ پورت ټرنک الاود کم کم ویلین به پی الاودي 10 20 او 99 په ما الاود کو. دغه سویچ پورت ټرنک نیټیو ویلین 99 بای ډیفالت سره ویلین 1 نیټیو ویلین نو سکیورټي پرپز د پاره به منګ استل وکړو 99 زمو سره نیټو. دا سیم کار چې دی کنه دا به منګ په سویچ نمبر 2 کې هم وکړو. مین چې دا 1 او 2 پورت په ویلین 10 لور کو 2 او 3 پورت پر 20 لور کو. دا یو به زمو سره شي ټرنک شي. دغه سره F05 پورت چې دا به هم موږ ټرنک کو. F05 پورت اوس موږ څنګه ټرنک کو. F05 پورت ټرنک کول دا طریقه ده. enable configuration terminal interface F05 switch port mode trunk switch port trunk allowed VLAN 10 20 or 99 او switch port trunk native VLAN 99. دا کمانډ به موږ ورکو. F05 پورت په زم سره ټرنک شي. اوس د دې نه علاوه چې کوم زم سره دا ګیګابایټ 00 په دې کې سب انټرفیس جوړول غواړي. سب انټرفیس جوړولو طریقه زم سره دا ده چې enable configuration terminal ته ولاړ شو. دې لمون الریډي نوم ورکړی دی. بیا به زموږ انټرفیس ګیګابایټ 000 او ډاټ 10 د 10 د پاره سب انټرفیس جوړو. encapsulation .1 کیو او 10 دی به 10 د .1 کیو چې د 802.1 کیو پروتوکول باندې کار کوي او دی باندې هیډر لګي په هر یو ویلین د پاره. نو د 10 د پاره به د 10 والا هیډر لګي او آی پی ایډرس په موږ ورکو 192.168.10.1 ډیفالت ګیټ ویری د 10 والا سیستم او .0 دغه سي سیم کار به موږ انټرفیس ګیګابایټ 000.20 د پاره ورکو. encapsulation.1 کیو 20 IP address 192.168.20.1 255.255.255.0 او سیم کار بعد 99 لپاره. انټرفیس ګیګابایټ 000.99 encapsulation.1 کیو 99 نیټیو. دا 99 زم سره نیټیو ویلین د ځکه په دې کې موږ اضافي نیټیو کمانډ ورکو. IP address 192.168.99.1
255.255.255.0 او اگزیټ کوي او اوس به دغه انټرفیس اپ کول لپاره اگزیټ دی انټرفیس ته لاړ شئ کې 0.000 ته او نو شټ ډاون کمانډ به ورکړئ اگزیټ زموږ سره شو آی پی راوټ چې کله موږ ورکو کنه نو زموږ سره کو تاسو وګورئ دا درې سب انټرفیسز جوړ شوي دي ګورئ یو انټرفیس دا جوړ شوی دی ډایرکټلی کنیکټډ یو دا جوړ شوی او یو دا بس دغه کار کول غواړي راوټر ان سټیکي به وشي اوس ګوري یو بل سره کمیونیکیشن کولی شي کنه شي دا 10 د 20 سره کمیونیکیشن اول خو فیل راغی دوباره وګورئ 10 د 20 سره کمیونیکیشن سکسسفل ټیک شو دسی کو دا 10 والا د دې 20 سره کوي نو اولنې بخیر فیل راځي پیکر ټریسر ته خو دویمې څه شو سکسسفل شو ټیک شو دسی دا 20 کو د دې 10 سره کوي اولنې ان پروګرس فیل او دویمې به زموږ سره څه شي سکسسفل په سیمولیشن باندې هم کتای شي دا به پیکټ الته لیږي د هغې نه به بیا زموږ سره راوټر ته لیږي ځکه ډیفالټ ګیټ وې د دوه راوټر دی سیسټم ته به راشي اکنالجمنټ به ولیږي او سیسټم ته چې کله راشي نو دا به زموږ سره څه شي سکسسفل بشي دلته چې پیکټ راورسي دا اکنالجمنټ راورسي دا سکسسفل نو په دې طریقه باندې زموږ سره انټر ویلین راوټینګ کیږي سمپل خبردار موږ به ویلین جوړ کو بیا به راینه وروسته دا به موږ ټرنک کو دا یو پورټ په ټرنک کو او په دې کې به سب انټرفیس جوړ کو د هر ویلین لپاره جدا جدا سب انټرفیس جوړ کو اوس دا ویلین دی ور سره کمیونیکیشن کولای شي سکسسفل